السلام علیکم څنګه امید لرم چې ټول به خیر او نن بیا یو ځای ته روان یو خو خلک ورته شلخو سروی پته نه لږ چې څنګه ځای دی مونږ ته خو معلوم نه دی او کوشش کوو چې ورسو ورته ټایم لږ ناوخته هم دی خو خپل کوشش په مونږ جاری ساتو او په هوا دومره راغلی دی وایي بورشی یم او چې چکر ولګو نو تاسو زموږ سره اوسئ چې تاسو به هم وینئ او مونږ به هم انجوای کړو سر تلو خو ډېر زیات لري زیاده او بل دا چې مونږ ته د ټایم د کمی په وجه باندې به مونږ د خپل کم د چکر هغه کم نیت شو هغه نیمګړی پاتې شو او دې زیاته به انشاءالله دا ډېر زیات ښکلی دی نه ډېر زیات ښکلی دی بل یو سپاټ پکې نه دی چې لکه د پکنیک پوینټ ډېر زیات ځایونه دي پکې او ډېر ښکلی دی بل او روډ هم چې دی نو تاسو به وګورئ ډېر ښکلی دی لکه او زمنګ علاقه ده خو ما ته پته نه و چې دا زګونو په دمره خکولې دي انت تاسو کې ناستونه نه اوس کنه نو لکه ډیر خکولې دي کې دي ډیر روډ یو ما او فیسیلیټی لکه نور په کوم شته سیدا او به هر څه به پکې او ډیر خکولې دي نو ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې به تاسو سره اوسئ ان شاء الله دا به موږ ایکسپلور کوو په بل او په بل ویډیو کې به زمنګ سره دا غي پر اوسئ او دا غي انتظار کوئ ورځ راته میلو شي دا لایک کای او مرګرو سره شیر کای گروپ کی شیر کای چې لکا ویوز پی راشي کنه چې زیات خلک وګوري او دې زه ته چې دین راشي دا کتي لکا یو او سبسکرایب هم کای یو از ویو نه خو نه کای